د کوټ پښین کل عبد الله لورلای جوب شیرانی کلا سیپلا او نوشکی په ګډون د صوبې په 1416 کې د پولیو د ناروغي په ضد درې ورځنی کمپاین پیل شوې دي. په کوټ کې د پولیو ضد ایمرجنسی مرکز مشر سید فیصل احمد ویلی دي چې په درې ورځنی کمپاین کې به ولس لکه 10000 او 204 شپته ماشومان ته د پولیو ضد څاڅکي ورکول سي. د دې مقصد لپاره ټول انتظامات تر سره شوي دي او د کارکونکو د حفاظت لپاره سخت امنیتي ګامونه پورته شوي دي. د فیصل احمد پوینا چې د صوبې په اساسو برخو کې د کارکونکو د حفاظت لپاره پولیس او لیویزو ترڅنګ سرحدي عسکر هم چمتو کړل شوي دي. نوموړي زیاته کړه چې دا ځل به د کوټ په ګډون د صوبې په سرحدي برخو کې د افغان کډوالو و ماشومانو ته هم د پولیو ضد څاڅکي ورکول سي. په دې ترڅ کې په کوټ کې ځینو کارکونکو نور حال څه داسې راته وایي. زما نوم نظام الدین، ایز یونین کونسل آفیسر په دې ایریا کې کار کوم. نو زموږ ټارګیټډ کوچنیان چې دي تقریبا 11000 دي، 10773 هماره زموږ د مایکرو سینسس ټارګیټ دی. او کمپین نن اوله ورځ ده، نو زموږ په یونین کونسلس کې د سکیورټي د حوالے سم پورا انتظامات شوي دي. نن د کمپین اوله ورځ ده، امید دا دی چې لکه تیر کمپینونه چې څنګه په خوشګوار دغه کې تیر شوي دي، انشاءالله امید دي چې دا کمپین به هم 100% سم رواني. دا اوله سه اوس ډیر سہولیات هم ور فرام کیږي او باقاعده پیز چې دغه په ای ټی ایم کارت په ذریعہ هر امپلای تخپل پی پر ټایملی ور ملاویږي او نور چې څه سہولیات دي هر شی دوی ته دوګون ملاویږي. سمانم چې د سمي اولاد او زدل تیرس پروایزر کار کوم. نو دا اوس نوې پولیو مهم شروع شوی دی، کوشش به دا کوو چې ډېر خلک مې سره کوپریټ وکړي. ولې خلک هم بیزار دي بار بار د مهم سره، لیکن چې قسمه کوم ایریا ده دلته شکر دی دارنګ خلک نسته، مطلب پړه لیکه فیملیز دي، هغه دا شي څه بالکل ناغه کیږي چې مطلب یا مسله یا دی یا بیا هم د یو خامخا مسله چې یو کشنی نه جوړه یا یو څوک وي دی. نو مې کوشش دا چې هغه کنوینس کو. بلخواته په پېښور او د خیبر پښتونخوا په نور برخو کې هم د پولیو ضد کمپاین پیل شو. په پېښور کې د پولیو ضد د ایمرجنسی مرکز مشر اکبر خان ویل دي چې په دې کمپاین کې به د 50 کلو څخه وکم عمر نږدې 15.6 میلیونو ماشومان ته د پولیو ضد څاڅکي ورکول سي. د دې ترڅنګ د افغان کډوالو په کمپونو کې هم و ماشومانو ته د پولیو ضد د څاڅکو ورکولو انتظام شوی دی. ایوب ترین، مشال ریډیو، کوټه.